ده څو مهمو خبرونو ساتک. له طالبانو د روسیې د پوځي او مالی ملاتړ دوام. امریکایي چارواکي له طالبانو د روسیې د ملاتړ لامل د امریکا د موخو پر وړاندې خنډ جوړېدنه بولي. د دولت له خدماتو طالبانو ته ګټه. طالبان یوازې په کندوز او هلمند کې د برېښنا د لګښت له پیسو هر کال په میلیونونو افغانۍ ترلاسه کوي. هلمند کې د ښځو د وضعیت په اړه اندېښنې. هلمند کې ښځې له کومو ستونزو کړېږي؟ شاید ما مراجعه کنیم مشکلات های بعدی بر ما پیش شوه، مثلا مشکل خانواده است. ستړي مشي غرمه په خیر. لیک تلویزیونه په دې خبري ټولګه کې د افغانستان او نړۍ وروستي او مهم خبرونه درته لرو. نو هیله ده تر پایه زموږ ملتیا وکړئ. زه فواد اکبر صاحب. روسیه په افغانستان کې له طالبانو سره مالی او پوځي مرسته کوي. نیویارک ټایمز ورځپاڼې په دغه تړاو یو رپورټ خپور کړی او د امریکایي چارواکو په حواله لیکلي چې روسیه له طالبانو ملاتړ کوي او د امریکا موخې له پوښتنې سره مخ کوي. رپورټ کې راغلي چې روسیه هڅه کوي له افغانستان سره د امریکا په افغانستان د امریکا په اسانه توګه وتل پیچلی کړي. د نیویارک ټایمز په رپورټ کې دا خبره هم شوې چې روسیا د داعش پر وړاندې د مبارزې په پلمه افغانستان کې له طالبانو سره نږدې اړیکې لري او ترې ملاتړ کوي. روسیې په تیر کې هم له طالبانو یې ملاتړ نه دی رد کړی او افغانستان کې د دغه هیواد ځانګړي استازي ویلي چې د مرکزي اسیا هیوادونو ته د داعش ډلې د ورتګ مخنیوي په موخه له طالبانو ملاتړ کوي. طالبان د هیواد له یوازې دوه ولایتونو د برېښنا پیسې ټولوي او له دغې لارې هر کال لسګونه میلیون افغانۍ ترلاسه کوي. د نیویارک ټایمز له لوري خپور کړي رپورټ کې راغلي چې طالبانو په هلمند او کندوز کې د برېښنا د لګښت پیسې ټولوي او له دغو پیسو په جګړه کې ګټله کوي. رپورټ کې راغلي هغه پیسې چې طالبانو د برېښنا د بل اړخه ترلاسه کوي کولی شي راتلونکو کلونو کې د جګړې لپاره پرې ځان غښتلی کړي. تر دې وړاندې داسې رپورټونه هم وو چې د طالبانو په کنټرول کې سیمو کې دغه ډله له خلکو مالیه ټولوي او د مخابراتي شرکتونو د فعالیت دوام لپاره له شرکتونو باج اخلي. هلمند کې د ښځو د حقونو یو شمېر ملاتړي بنسټونه وایي چې په دغه ولایت کې د ښځو حال د اندېښنې وړ دی او د ښځو د وضعیت غوروالي لپاره کوم پروګرام نشته. دوی وایي ناامنۍ یو لامل دی چې ښځې نشي کړی د خپل حق غوښتنې لپاره غږ پورته کړي. په همدې حال کې د هلمند د ښځو چارو ریاست چارواکي وایي په ولسوالیو کې د ښځو وضعیت د اندېښنې وړ دی. په هلمند کې د بشري حقونو ولایتي کمیسیون دفتر په دغه ولایت کې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي له زیاتوالي اندېښنه څرګندوي او وایي هغه ښځې چې د یاد ولایت په کلیو کې ژوند کوي باید وضعیت کې دي، خو تر اوسه د هغوی د وضعیت ښه والي لپاره هیڅ کار نه دی ترسره شوی. د هلمند د بشري حقونو ولایتي کمیسیون د ښځو برخې مسؤله فاطمه عابدي وایي د ناامنیو له امله ښځې نشي کولی خپلې ستونزې اړوندو ادارو سره شریکې کړي. له بلې خوا ډېری ښځې نه پوهېږي چې دوی ستونزو ته د رسېدنې په موخه کومه اداره هم شته او که نه. وضعیت زنان در ولایت هلمند بسیار نگران کننده استن، به خاطر که سرزنا خشونت و ظلمی که روان استن هیچ جلوگیری صورت نگرفته و زنان چون که در خانه و در یک در خانه و زندگی میکنن و دسترسی به ارگانهای دولتی ندارن. نموری وای چې ښځې د دغه ولایت په مرکز کې هم له ګڼ شمېر ستونزو سره مخ دي، خو تر اوسه هیڅ یوې ادارې د ښځو ستونزو حل لپاره ګام نه ده پورته کړی. بل پلو په هلمند کې د ای پی ډي بنسټ یا د سولې او دیموکراسي لپاره د برابري موسسه هم د ښځو پر وړاندې د ورځ تر بلې تاوتریخوالي له امله اندېښنه څرګندوي او وایي ښځې د مرکز په ګډون د دغه ولایت په ولسوالیو کې هم ښه وضعیت نه لري. حتی مردم نمیدانن، مثلا وقتی که سطح خشونت افزایش بیاد مردم نمیدانن در کلینیکا مراجعه کنن، به خدمات صحی خدمات تعلیمی دسترسی پیدا کنن. مثلا گشت و گذار در بازارها کم میشه که شما به چشم دید ببینین
ده وقت ده شو ده ولایت هلمند به طور متواتر مثلا چندین ماه شده گشت و گذار کم شده میره و کم هم شده. به هم دی حال که ده هلمند خزو چار ریاست هم په ولسوالی که ده خزو لباد وضعیت سخندیک نه سرگنده بیا وای ده نام نه یو جگره لامال خزی نشی که ولی ده خپل ستونزو حل پاره لحکر گات راشی خو آغا خزی شل ولسوالی سخه بیزای شویده ده خپل ستونزو حل پاره ده غیداری تا مراجعه کوی نموری زیادوی پا تیر کال که ده خزو پر ولانده ده توتری خوالی پانزوست مورد سبس شوی په نوی میلادی کال که تروس شل مورد سبس شوی خو تروس چه ده کال پایل ده و بلی دل شی چه ده کال تر پای با ده توتری خوالیش میره زیاد شی او کنه ده شد وزیاد عمومی وزیاد پا هلمند ولایت که که ورسوالیان تا نظر واچه و اغا ورسوالی چی تر تعدید لنده دی اغا ورسوالیانی که در شد و حالت اتمن خراب دی پا دی خاطر چی دوی جاق تر مرکز و تر موش برنه را رسیجی با لحکرگا که در نام نیازیات والای لامل شوی چو کم شمیر خزی لکورونو به هر ولاری شی اغا چه چه دی پی دی بانسرد پا وینا دا پخپلا دی خزو پر ولانده تو تری خوالی خیی غزنی کې دوه جلا پیښو کې دوه تنه وژل شوي او څلور ټپیان دي. د غزنی پولیس وایي د غزنی په ښار کې یو ځوان په مرموز ډول پرون وژل شوی. د غزنی د پولیسو د مشر په وینا دغه ځوان د ناپیژندو کسانو په ډزو د پولیسو دویمې امنیتي حوزې اړوندو کې وژل شوی. د یو بل خبر له مخې د غزنی د پولیسو مشر امین الله امرخیر ویلي چې د قرهباغ ولسوالۍ په بازار کې د ماین چاودنې په پایله کې یو پولیس وژل شوی، دوه پولیس او دوه ولسي وګړي ټپیان دي. د طالبانو مشرتابه ډلې په دې وروستیو کې شپاړس ولایتونو لپاره تش په نوم والیان او د اتو ولایتونو د اکمالاتو برخې مسؤلین ټاکلي. طالبانو د دغه کار موخه په روان پسرلي کې د جګړې لپاره چمتووالی بللی. په همدې حال کې یوې باوري امنیتي سرچینې یک تلویزیون ته ویلي چې طالبانو دغه بدلون د هبت الله د سلاکار حافظ مجید په لارښوونه کړی او مجید د پاکستان د څارګرې ادارې مهم کس دی. ورته مهال د کورنیو چارو وزارت وایي په وروستیو لسو میاشتو کې د طالبانو یو شمیر مهم کسانی وژلي. وایي چې ښه کال له پایله معلومیږي، خو راتلونکی پسرلی به د افغانستان خلکو ته څه ډول کال وي. طالبانو اعلام کړی چې خپل څلورویشت تنه کلیدي کسان یې په ځینو ولایتونو کې د دغې ډلې د اورپاکو د مشري لپاره ګمارلي. شپاړس تنه دغه کسان د نومول شوي والیانو او اته تنه د دغې ډلې د اکمالاتي مسؤلینو په توګه ګمارلي. خو د افغانستان امنیتي بنسټونه پوهیږي چې دغه بدلونونه د څه لپاره د طالبانو په لیک کې رامنځته شوي. اکثریت افراد کلیدي را که اینا بر جنگ افغانستان فرستاده بودند، اینا همشان نابود شد و در جنگ ها توسط امنیتی افغانستان از بین برده شد. تنها در عملیات های قطعات خاص پلیس 421 نفر افراد کلیدی طالبان در کندز، بغلان، فاریاب، هلمند، ارزگان و فراز بین برده شده. طبعا اینا مجبور هستند که در پاکستان افراد دیگه را اینا تعیین بکنن برای جنگ. باید اعتراض که او معتبر امنیتی سرچینه یک تلویزیون ته وایي چې دغه بدلون د هبت الله د سلاکار حافظ مجید چې د پاکستان استخباراتو ته نږدې کس دی تر نظر لاندې رامنځته شوی. په زابل کې د طالبانو اکمالاتي او پوځي مسؤول چې په دې وروستیو کې د حافظ مجید لخوا په کوټه کې ګمارل شوی، د سرچینې په باور هغه هوډ لري څو د طالبانو شپاړس والیان او څلور دېرش قمندانان له منځه یوسي. همي تغییرات او تبدیلاتی کې اینا کردن ای نشان یې امیر میتن کې مابین نشان اختلاف است و باور ندارن بالای قمندانای خود به خاطر از این تغییرات آوردن. امنیتی بنسټونه باور لري له کومه چې د طالبانو مشرتابه کې اختلافونه زیات شوي، د طالبانو د کلیدي کسانو ځای پر ځای کول هم له مخو سره د طالبانو د استخباراتي سازمان لخوا شوي. اینا همش تلاشای شورای کویت است و شورای طالبا در کویت است، زیر اثر علاقات مشخص استخباراتی هستند. اینا در بسیج طالبا ساختن اهداف حمله هایشان اینا همشان طبعا دست دارند. په دې ترڅ کې د پوځي چارو ځینې شنونکي باور لري چې د طالبانو دغه کار تر ډېره تبلیغاتي بڼه لري او دغه ډله په ظاهره د امنیتي ځواکونو پر وړاندې د درېدو وست نه لري. بخشی از تبلیغات طالباست که نشان بتن که در سال پیشوری اینا موفق خواهند شد که چندین ولایت سقوط بتن، اما واقعیت ایست که طالبا ای توانمندی را ندارن و میدانن که سقوط ولایات باعث آسیب پذیری زیاد از اونا میشه و من فکر نمی کنم که طالبا توان ازیر داشته باشند که یک تعداد ولایت سقوط بتن بعد حفظ کنند. بل پلو داسی ویل کی چې د طالبان د مشر په توګه د ملاحبت الله ټاکل د طالبانو ترمنځ اختلافونه ډیر شوي،
څرنګه چې د نورځي قوم په خاله ملاحبت الله څخه چې د دورانه قوم سره اړیکه وه ملاتړ کاوه. اوس له اقاني شبکې څخه په ملاتړ چې د غلجوی قوم څخه ده د طالبانو پر ضد مټې رانغښتي. د شفق دوه په نوم پیل شوي پوځي عملیاتو د ترهګرو د کمزوري کولو په برخه کې اغیز نه دی لرلی. د غزني، هرات او ننګرهار د ولایتي شوراګانو غړي وایي په ولایتونو کې د شفق دوه په نوم عملیات ناکام وو. دوی د امنیتي ادارو پر چارواکو نیوکې کوي او وایي چې په ولایتونو کې ترهګر تر پخوا لا ډیر پیاوړي شوي. خو دفاع وزارت لا هم ټینګار کوي چې د ترهګرو د ځپلو په موخه په دیارلس ولایتونو کې د شفق دوه پوځي عملیات روان دي. د امنیتي ځواکونو له غوسې بیا د طالبانو تر ځواکمنۍ پورې د ځینو ولایتونو د ولایتي شورا غړي وایي چې د شفق دوه په نوم عملیات چې د ملي دفاع وزارت لخوا له زیاتو تبلیغاتو سره اعلام شول د ترهګرو د کمزوري کولو په برخه کې هیڅ اغیز نه درلود. دغه عملیات باید دوامدار شي. که چیرته ونه شي نو په هغه سیمه کې چې دشمن او حکومت پرې عملیات کړی دی نو دوباره هغه سیمې دوباره دشمن په لاس کې دي. وقتی که دولت عملیاتی رو میکنه نتوانه استمرار پیدا بکنه و دشمن ریشه کند بکنه و عدم افراز پایگاه های در جاهایی که تامین امنیت شده یکی از مشکلاتی است که متاسفانه دولت نتونسته خلال پر کنه. د ننګرهار سربیره غزنی هم کله ناکله د پراخو ناامنیو شاهد دی. د غزنی ولایتي شورا مشر وایي چې د شفق دوه په نوم ژمني عملیات یوازې د کاغذ پر مخ او ناکام دي. متاسفانه در کاغذها پلان زیاد شده و پلانها عملی نشته. کاغذ که قماندانی امنیه برای مبارزه در 14-15 موردی که تحریر نوشته کرده در اونا متاسفانه هماهنگی از طرف نهادهای دیگه نبوده. هیچ گونه موثریت نداشت. بر علاوه که موثریت نداشت، قماندانی محترم لوای ولایت غزنی عملیات را عملا در ساحه اسفنده ساحه را ترک گفتند. د ملي دفاع وزارت وایي چې دغه عملیات د ترهګرو د ځپلو په موخه په کندهار، هلمند، غزنی، فاریاب، اروزګان، زابل، میدان وردګ، کندوز او لوګر کې دوام لري. وزارت دفاع کاملا در زمستان میخواه کې کلي اردو را اکمال کنند. اینمیل به صدها هموی یا زرپوش جدید نو به اردو توضیح شده و زرپوش هایی که ترمیم طلب بود گروپ های نمیل توضیح هستند که اونا را هم ترمیم کنند. د ملی دفاع وزارت ویان دغه راز په ژمي کې د ملي اردو د قطعاتو د سنبالولو خبره کوي او ټینګار کوي چې راتلونکي پسرلي کې به ترهګر سختې شپې ورځې ولري. پلان شفق دو فقط به خاطر عزیز که بر بهار آینده اگر دشمن جنگ ادامه میتن ما کاملا آمادگی داشته می باشیم که پلانای خود دشمن را در نطفه خونسا بسازیم. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې د پریکنده ملاتړ ماموریت راتلونکی پسرلی افغان امنیتي ځواکونو لپاره ننګوونکی بللی و. تمه کېږي چې راتلونکی پسرلی به امنیتي ځواکونه نه وخت ولري او ترهګرو ډلو په تیره طالبانو ته به اجازه ورنه کړي څو لوی ښارونه وننګوي. کابل کې د اروپایي ټولنې سفیر وایي ډیری پر دې باور دي چې د افغانستان د دولت جدي ستونزه د قدرت تمرکز والی دی او ډیری غواړي چې نامتمرکزه سیستم دی رامنځته شي. فرانس مایکل میلبن له یک تلویزیون سره ځانګړې مرکه کې ویلي چې پر قدرت له حده ډیر تمرکز ولسواکۍ ته تاوان اړولی او سیمه ییزه حکومتولي هم کمزورې کړي. ورته مهال اجرایي ریاست ټینګار کوي که د اساسي قانون د تعدیل لویه جرګه وشي اجرایی ریاست څوکۍ به د لومړي وزیر د پر څوکۍ بدله شي او د واک تمرکزوالی به نه وي او واکونه به ویشل کیږي. آیا د حکومت په یوه برخه کې د واک تمرکز په دیموکراسۍ کې ځای لري؟ له حده زیات د واک تمرکز او ار کې د واک صلاحیت هغه څه و چې تل د یو شمیر سیاستوالو او حتی د حکومت د شریکانو لخوا ورباندې نیوکه شوې. اوس په کابل کې د اروپایي ټولنې سفیر له یک تلویزیون سره په خبرو کې په افغانستان کې له حده زیات د واک تمرکز د دیموکراسۍ د ارزښتونو خلاف بولي. په افغانستان کې یو کلی باور دادی چې له حده زیات د واک تمرکز دغه هیواد کې سیمه ییزه دیموکراسي زیانمنه کړي او ډیری پر دې باور دي چې باید په دغه هیواد کې یو غیر متمرکز سیستم رامنځته شي او سیمه ییزه دیموکراسي پیاوړې شي.
اشرف غنی او عبدالله عبدالله د سیاسي هوکړې د لاسلیک پر مهال هوکړه وکړه چې تر دوه کلونو پورې به د اساسي قانون د تعدیل لویه جرګه جوړوي او اجرایي ریاست به د لومړي وزیر په څوکۍ بدلوي څو د ولسمشر یو شمېر صلاحیتونه لومړي وزیر ته ولېږدول شي. هغه څه چې د دوه نیمو کلونو په تېرېدو سره تر اوسه نه دي ترسره شوي. اجرایي ریاست هیله من دی چې د دغې هوکړې د یوې برخې له عملي کېدو سره د ولسمشر او اجرایي رئیس ترمنځ صلاحیتونه وویشل شي. بدون له شکه چې د اساسي قانونو تغییر لویه جرګه باید جوړه سي او هلته د خلکو رایه واخیستل سي. کله چې اجرایي ریاست صدراعظم ته ارتقا کوي په دغه وخت کې واکونه هم تقسیمیږي او دا مرسته کوي چې وضعیت له اوسني حالت څخه بهتره سي. خو که چیرې اوسنی ریاستي نظام په پارلماني بدل شي اوسنی ستونزې به حل شي. تغییر نظام ممکن است نهایی ترین رای حل برای برونفت از یک بنبست کلان باشه. ما فکر میکنم که مهمترین بحث ما، مهمترین مشکل در افغانستان نبود عدالت و نبود حاکمیت قانون است. ما در هر نظامی اگر حاکمیت قانون و عدالت داشته باشیم ما به یک دولت مدرن و به یک دولت باثبات خواهیم رسید. اجرایی ریاست در اروپایی طولنی در سفیر در خبرو پارت سنوائی رئیس صاحب جمهور کسی که پشتو گپ بزنه آدم خوب است. لدی وړاندې د ولسمشر لومړي مرستیال جنرال عبدالرشید دوستم هم ولسمشر غنی په انحصار غوښتنې تورن کړی و. دا ډول نورې نیوکې هم د واک د ځینو شریکانو او سیاستوالو لخوا څو ځلې مطرح شوې. دوو هندي شرکتونو لوګر، خوست او پکتیا ولایتونو ته د برېښنا رسونې مسؤلیت پر غاړه واخیست. د برېښنا شرکت له دغو شرکتونو سره د 55 میلیون ډالرو پروژې تړون پرون په ارک کې لاسلیک کړ. د دغه تړون پر بنسټ هندي شرکتونه مکلف دي چې تر 2018 کاله د دغې پروژې چارې بشپړې کړي. د ترکمنستان برېښنا په افغانستان کې هیلې. د برېښنا شرکت د ترکمنستان د 1500 کیلو ولټه برېښنا جنجالي مزای لوګر، پکتیا او خوست ولایتونو باندې ویشي. د برېښنا رسولو د ویش پروژې تړون پرون په ارګ کې لاسلیک شو. با تکمیل شدن این پروژه ها در پل علم ولایت لوګر و تعداد 13000 مشترک در گردیز و وزه زدران ولایت پکتیا به تعداد 18500 مشترک و در ولایت خوست به تعداد 13000 مشترک از انرژی برق مستفید خواهند شد. د دغه پروژه لګښت د آسیا پراختیایی بانک لخوا ورکول کیږي. دغه تړون برېښنا ته لاسرسی د لومړي ځل لپاره خوست، لوګر او پکتیا کې برابروي. دغه ولایتونه د افغانستان مهمې برخې دي چې پراختیا ته اړتیا لري او دغه پروژه به راتلونکې دوه کلونو کې بشپړه شي. له دې وړاندې د سالنګ له لارې د دغه مزید لیک په اړه ډېر جنجالونه رامنځته شول. هغه څه چې د روښنایي غورځنګ په نوم د یوه حرکت د رامنځته کېدو لامل شول. هغه غورځنګ چې په دویم اعتراض کې د داعش لخوا ورباندې برید وشو او لسګونه کسانو ته پکې مرګ ژوبله واوښته. خو حکومت له خپلې پرېکړې پر شا نه شو. اوس د دغه مزي پر سر چې جنجال هر څه وي خو ډیری په مرکزي، ختیز او سویلي سیمو کې پر دې تمه دي څو یوه ورځ د دوی کورونه د برېښنا له برکت رڼا شي. د کندهار د پیښې په تړاو د څېړنې د غځېدا لامل د حکومت بېوسي ده. سره له دې چې د کورنیو چارو وزارت وایي د کندهار د پیښې په تړاو څېړنې لا روانې دي، خو ځینې پوځي شنونکي باور لري چې د څېړنې یوه برخه کې حکومت پښه نیولې ده، که نه باید د کندهار د پیښې په تړاو پایلې تر اوسه روښانه شوې وای. د لویو امنیتي پیښو په اړه د حکومت د څېړنو دوام په کندهار ولایت کې له 14 نږدې 20 ورځې تیریږي. دغه 14 کې د والي مرستیال د متحده عربي اماراتو 15 ډیپلوماتان او 3 تنه نور ووژل شول. له دغه پیښې وروسته د ملي امنیت شورا سلاکار او یو پلاوی چې امارات او ناټو هم پکې شامل و د پیښې د څېړلو په موخه د کندهار ولایت ته لاړ او تېره اونۍ کابل ته راستون شو، خو تر اوسه د څېړنو د پایلو څرک نه لګي. تا به حال ما در جریان تحقیقات هستیم. پیش از وقت خواهد بود که روی نتایج ابتدایی حتی صحبت شود. خب زمان هنوز مطرح نشده. گروپ هایی که توظیف هستن اونا به گونه جدی
در قسمت تحقیقات و بررسی هاشون کار میکنن. خود دلیل صدای چه در وسط چلنو پایل خلکو سره نشریکیگی؟ یا کسانی که ارتباطی می باشه اینا او رو پیدا کده نمیتنه. یعنی کشف استخباراتش آنقدر ضعیف است که همه اشخاص و افرادی که با اینها ارتباط پیدا میکنه یا با طالب یا با جشن محمد یا با پاکستان او رو نمیتنه افشا کشف بکنه به میدان بکشه از این خاطری رو کتمان میکنه. یا ایست که همون کسی که این کار انجام داده و کسی که با او کمک کده البته بسیار قدرتش بالاتر از قدرت دولتی است. په هر لوی امنیتی پیښ کې حکومت حقیقت موندونکی پلاوی ګمارلی. د برجستر جالو پر ریاست برید، د شاه شهید خونړی برید، په کمپنۍ کې د اکاډمۍ په محصلینو برید هغه پیښې دي چې حقیقت موندونکو پلاوی پایلې له خلکو سره نه دي شریک کړي. اوس چې له کندهار څخه د حقیقت موندونکي پلاوی له راستنېدو یوه اونۍ تېرېږي، دغه پلاوی او امنیتي بنسټونه د څېړنو پر دوام ټینګار کوي. اوس چې د ژمي موسم دی او په کابل کې هم هوا سړه ده، پر ماشومانو او په نشو روږدو باندې به دا ژمی څنګه تیریږي؟ زما همکار مرتضی پیکار د ساړه ژمي یوه ورځ د ټولنې له دغه پاړکو سره تیره کړي او رپورټ یې پرې چمتو کړی چې اوس یې پښتو شوې بڼه درته خپرېږي. کابل کې په دې شپو ورځو کې سړه هوا کیدای شي ډېرو لپاره سخته وي. هغه ماشومان چې په دې شپو ورځو کې د تودولو یوازینی لار همدغه د یو بس واوره او د ژمي سړه هوا د دوی کار پر وړاندې نه خنډ کیږي، مقابله کوي او کورنیو لپاره یې نفقه برابروي او راتلونکي ته هیله من دي. والله کار نشته، باران ده کنه، دغه غریبي ده والله کوی دا چنګلی ده کنه بله لک کبای سړی والله که په دغه ځای کې وګرځي. په واټونو کې ژوند کوي او هغو موټرو ته په تمه دي چې سورلی یې په ګرمه فضا کې ګرځي، له هر یو نه د مرستې هیله کوي. د دې هوای سرد خنک نمی خواد؟ خواست مجبوری خواهی تان کرایز؟ چند اعضای فامیل داری؟ ها؟ اعضای فامیل تان چقدر؟ هاش نفر اره چی دفت برا بغمی شو؟ په سړه هوا کې کاروبار عادت ګرځېدلی. دا یې زده کړي چې له روزګار سره څه ډول چلند وکړي. د ښار په دغه څنډه کې د نشه یي توکو کاروونکي خپل ژوند د ژمي په سړه هوا کې په دا ډول وضعیت کې تیروي او سړه هوا تر ډیره له دوی قرباني اخلي. د نړیوالې ټولنې میلیاردي مرستو هم ونه شو کړی چې دغه وضعیت ښه کړي. څوارلس کاله تیر شول خو ډیری خلکو کراري ونه لیده. خبری ټولګه مو بشپړه شوه، خو تر لږ ځنډ وروسته به د خبر څنډه خپرونه پیل کړو. نو موږ سره اوسئ.